څنګه یو ټول شی یو ان شاء الله چې شبایو الله پاک مشله راي زه نو جوړم چاکلیټ کیک خو تاسو ته مې دا ټول شیان په ترتیب سره ایښي دي دا ومې لیکل پاس درته په ول دا سکرین شاټ وباسو صحیح ده که نه داسې چې جوړ کړو په دغه ترتیب به پرفیکټ جوړېږي شاید دوه به انګی دي یوه پیاله چیني یوه پیاله میده چیني او میده به برابره وي خو ما چیني لږکې کم اخیستې ده کوکو پاوډر به ورچو چاکلیټ فلیور لپاره خو پیالې والا چدره برخه دا عامې چای پیالې دي یو خو ډېرې وړې یو ډېرې چیږې د منځ والې چې دي دا دي شه نیمه پیاله شودې دي نیمه پیاله کاړې دي دا دلته مې پیالې چې لږکې ده لږ غوندې چې د یاد وړي ایښي ده دا د بیکینګ سوډا هغه بیکینګ پاوډر هغه مالګه سوډا چې بیکینګ سوډا به تاسو روغاړه بیکینګ پاوډر چې بیردو تر کال چلی یو پیاله چیني مې واخیستله یا ته مې دوه انډې ورانچلې دا به دلته میکس کوو زه د الکتریک بیټر باندې میکس کوم تاسو داسې وکړو چې جوسر ته وراچو دا دوه به ول میکس و چې چیني په چې میکس یې اندې لږکې ډډې سي اوس په غوړي وراچو تاسو به وایئ چې یو ځای به دې وراچول غوړي چې دي دا به ډېر نه بیټ کوئ لږ غوندې به بیټ کوئ بیا کیک مزدار جوړېږي شه هغه شودې دي دا شودې به تودې شي ګرمې به یې عامې وراچولې میکس مې کړل اوس په دې باندې میده لمدو که ورچڼوو بیا که نه موږ چڼوو نه ماشاءالله لویه پټتوبه که نه یوه پیاله میده ان 1/4 کپ یعنې چلرمه حصه کوکو پاوډر یوه پیاله بیکینګ پاوډر لږ غوندې سوډا لږ مالګه دا به ور وچڼوو ټول شیان ای راغړو شودو چیني ول بیټر ته او ورسره انډې خو اوس په دلته داسې نه کوو چې چمچ ژموو ښه ورو ورو به ګول ګول چمچ اړوو چې دا شکلاسې سموث بیټر برابر سي ځکه چې به دې سره کلکېږي چې ډېره چمچ پکې وژمه ډېر اوور میکسینګ دې ته وایي ښه دا موږ برف اوس بنسله د برف نه کوي اوس هغه کوم برف الجمونه دي هغه باندې مې عامې خوړ کې بس مې پاس په واچولله میده ډسټ مې کړه په کنه دې سره به بیا کیک کښلی او نروځي اوس مې ډېر یوې ته واچوه لږکې مې بل ته واچو ما نه مې دي له اسنس ویرول تاسو دا به هلته وراچوئ چې کله لمده و اوس مې به دغه ور واچوئ چمچ مې پکې میکس کړی چې لږکې بیا دوړه ذایقه ښه ورګډه سي صحیح ده که نه توبه مړه هو دماغ کوم پلی شه شه دا وګورو دلته ما سګله ورته ګرمه کړې 5 منټه پرې هیټ دې ته وایي چې شه د شای سټینډ چې ده دا ګرم ده سګله ګرمه ده خو سټینډ مې ورته الټه کړه ځکه چې د جمونو پاس بیا په ټکنۍ لګېدل تاسو داسې چیرې جوګاړونه جګړه وبه چا دلته وګوره دا 5 منټه په ګیس دوړی به بیا شاته 30 منټه شه پسې ورو کوو اولاني 20 منټ پر ډکنه نه ور خلاصو کیک ته دغسې به په دمې اول 20 منټ بیا مو بیا شاته ورکتل شه دلته موږ جوړو زینګر برګر KFC سټایل اوس مې غوښې نه ډوکې درې کړه که نه پیره مې سره مرچه دڼې مالګه هلدي پاوډر ته واچولل که نه دلته مې میده واخیستل هغه کیک ولې راته مې تور مرچ سره مرچ ور واچوله مالګه چې میکس مې کړل اوس چې کومه غوښه باندې مې ساری لګولې دی به دې چې ډوبه کړو ښه بیا په غوښې هغه میده ولګو که نه چې بالکل داسې وچه سي صحیح ده که نه دې سره به دا KFC سټایل کرپونې غوښه برابره سي دا وګورو بس اوس بیا غواړو چې سره کړو بیا برګر چې بند کوو شاته صحیح ده که نه دا ښه مزداره ښه اسان لګي چې موږ نن د پروګرام که نه VIP سټایل خوراک که زه مې راغلی دا اوس برابرو اچھا دا مې دلته ور واچولل که دا به دلته سره کېږي زه کیکونه چې نو واو پرفیکټ زبردست تور کښې ډټسلی دي که نه پاخسلی دي 35 منټ چې پاخسلل صحیح ده که نه اول نه 20 منټ په ډکنه نه ورچېږو روا مې راولل روا مې اخیستل که نه دا دور کښلي واړېدل ورنه خپله ونروځي چې تا چې ورته وړی کې بیا میده په وچڼډې دا پرفیکټ دي که نه بس په دې ترتیب یې جوړو زبردست نرم کښلي خو دا اول فریج چې ږدم چې ساړه سي دلته هغه چکن داسې مزدار کریسپي سکن بس دا به روباسو به برګر چې بند کوو خو اخر ته خو دغه چې چاکلیټ کیک ته زه دې ته وایم چې چاکلیټ کریم ورته جوړ کړي هغه لپاره مې لږکې کریم ور واخیستل که نه ټرای کوم یم فرسټ ټایم به زه چې کړم چې ایکسپرټ سه تاسو طریقې ته شم ښه دا مې لږ بیټ کړه دې ته مې چیني وراچولی چیني مې ورته پاوډر کړې ده په جوسر ځکه چې دې چې بیا چیني میکس کېږي نه دا مې بیټ کړی که نه بعد مې 2 چمچ چاکلیټ هغه کوکو پاوډر ور واچولل بس دا به دلته بیټ کوو کریم کوکو پاوډر او چیني ښه کښلي چې بیټ سي وینیلا ایسنس دا کریم تیار واو پرفیکټ مزدار دی که نه کیک ته ګورو کیک په کټ کوزو باندې لږکې سټایل په جوړ کړه که نه ښه مزدار به چاړې سره پاس اول د کلک جای ونه درې کړو که تاسو داسې خورو که نه دوړو زبردست لګي حد د حد شه ډېر لږمن چې ګرم ده چای سره داسې وخورو که څرنګې زه په لګوم کریم که نه موږ به نن VIP پروګرام ده بس کیک باندې داسې کیکونه به سره پوښتو یو وړوکي دي یو غټ دي دا مې غټ لاندې کړل ورته که نه ډول ما چې لږکې مزدار که کریم مې ټول ته په تس کړل داسې مې په چاړې ته ولګولل
دوره زبردسته بهترین کښلی سټایل مې ته ورکړه. تاسو وایئ که زه داسې بیکرۍ چلوم که نه، خو جوړ به کړئ انشاءالله. یوه ورځ یو بیکرۍ سټارټ کړم. دوره مزدار سوکه دي، دا آسان دی. دلته مې برګر ورته فرای لږ لږکې ګرم کړه که نه، برګر خو بن خو تیار میلاویږي. کیچپ مې په لګاوه، پیسونه مې چې کوم څه کړي په چای مې شول ګورو. دوره زبردست پارټي کورس چې تیاره KFC سټایل ورسره دا کیک، دا لیر وال کیک جوړ سو، برګر جوړ سلل. موږ نن چې شی پاخه دی، دا دی پلاو ورسره فش. پارټي برابره ده که نه. دا ښه زبردست کیک که نه او سره برګره ښه مزدار په ترتیب مې شو کښلی تر شه. اوس تاسو داسې وکړو چې دا ویډیو شیر کړو پلانو سره چې ډېره اسانې پښتو چې مې تر شه ګورلې ده. هلې کیک حد د حد شه داسې مو که جوړ که که نه، ما ته مو که دوا نه کولی که نه. اوکې جزاک الله، الله حافظ.